دوی ته چې کله پیسې او ډالر ور ختم شي بیا د پښتنو وینه توی کی. ما ته هغه د دریانین خبره را یاده شي چې هر کال به وایي خبره کیږي چې هر کال به په دریانین جوش به واخست مستی به یې کوله بیا به چې یو انسان ور حلال کړ بیا به یې مستي کمه شوله دا خلکو ته هم هر ځل چې د ډالرو ضرورت شي زموږ وینې ورته تویږي هغه د دریانین کیسه یې ځنه جوړه کړې ده محترمو لا خو د تیر جنگ اثرات پاتې دي لا خو اوس هم په ډېرو هسپتالونو او په ډېرو سکولونو کې پوځیان اوسېږي د څه دپاره اوسېږي د خدای دلته کیلې جوړې کړي دي کیمپونه جوړ کړي دي کامی ځمکو باندې قبضې کوي او خبره کوي چې موږ امن راولو سړیا چې تا په دې خاوره قدم کېښودو دومره سپېره قدم و چې د هغې ورځ نه د امن موږ ځکل نه ولیدو چې امن څه شو ته د څه دپاره پروت یې دلته زموږ د ملکانو کیسه وشوله زه یې توهین نه کومه هر څه چې دي په دې خاوره زموږ کلک مخالف چې وي چې پښتون وي موږ د هغه خیر غواړو اهمیتي خو ته څه کوې خو یو خبره کوم دوی د پوښتنه ځنه وکړي چې په دې خاوره باندې دومره لوی تعداد باندې دا سیکورټي فورسز څه کوي